دلتا مجلس کے علماء کرام ناس کی جوامع الکلم زمان محترم نور الدین تروی چی خبر پزائر غیر مختصر اور الفاظ دیر مختصر کری اور مطلب پکی دن سکروتی دیر زیادہ سکروتی جوار گہرائی پکی پراتا ہے زمان ساتھ جو خون نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی کمان تترو گورا اور دا کمان بتا تو کم سے کی خیالی شکل تا احادیث سردیمین اللہ نبی علیہ السلام پدی کمان بلانی بغیر دینا گورا نپوئی گی نبی علیہ السلام دا جوان عن کریم تا تا پتا کم زید لگی دا قرآن دا چا کلام دو پسور اللہ کرا قرآن دا چا کلام دو دا اللہ کلام دے نو دا نبی علیہ السلام کلام چار پر لارو کنا نشت دے دا کم خلق چوئی چی نعوذ باللہ دا حدیث مبارکی گردو لے خبر کی یا منکرین حدیث دی نو دا نبی علیہ السلام دا دیر لوی صفت نا انکار کئی والعیاذ باللہ او دوی دس گمان کرے دے لکہ دا نبی علیہ السلام نعوذ باللہ صرف یو دا کیو دا لکہ دا کی خطرہ بھی کرے بس اللہ والا قرآن ورکو نو تیرا کچھ مار بس پخپل گورا یا پخپل تخپل مطلب نا خلق نا پدی قرآن کی اللہ خپل نبی تا فرمائی چھے تب دی قرآن تشریح خپل مطا او دی انسانان تا کہ ا تشریح چر تلا تشریح کم سے کہ موجود دا شابس یا حدیث قرآن کی اتا اللہ فرمائی لتبین للناس ما نزل الیہ اے نبی قرآن بنا ذکر دے بپارا چھے تب دی دا احکام وزاحت دی خپل مطا کہ نو هغه وضاحت چرته لاړو چې قرآن ته ورته لازم واري ورکړه د نبی علیه السلام ته چې ته به د قرآن وضاحت کړې تاسو به یو تفسیر کوئ د دې تاسو به د دې په احکامو د خپل امت پویه کوئ او یو سړی وایي نعوذ بالله چې ما حدیث ته حاجت نشته نو نعوذ بالله د قرآن نه انکار شو قرآن کې خو الله ورته ډیوټي لګولې ده چې بلې قرآن د امت پویه کا نو هغه په قرآن باندې پویه او د قرآن بصیرت موږ ته اله ملاویږي چې موږ چرته لاړ شو شاباس یا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بند نبی علیہ السلام چکم خصوصیات دیچ پائے کہ یہ خصوصیت دے جوامع الکلم چی نبی علیہ السلام فرمی اللہ تعالیٰ ما تا جوامع الکلم را کلی دی چیز خبر وکم مختصر او مطلب پکی دن ندیر جور پروتی نو نعوذ باللہ کہ انسان دا حدیث تن انکار ہو کیا حدیث و تیسب نخکان نو دی نبی علیہ السلام جوامع الکلم خطاو نمان الکن اور نبی علیہ السلام خبر مبارک ہے حکمت نہ ڈکے نہ کمال نہ ڈکے آپ خبیا نعوذ باللہ کو دنیا کی بس پات نہ شرتا تھی انکار کو زائد اکڑے ٹولے زما پشان یو کمزور ہے طالب علم زما خبر دی دنیا کی پات کی گی ز کتاب لکھم ز مضمون لکھم ز لگے تقرون کم زما خبر ہے نبی علیہ السلام نے پات کی لا تسمعنے دنن زمانے تو ملا خبر دی دنیا کی پات کی گی چلے تقریبوں نے کیا کتابوں نے لکھی خلق پیدا کر کے مولوی سے بیان دیا وہ فاتشے ہوئے بیان نے کیا فلانے مولوی سے وہ فاتشے ہوئے وہ کتابوں نے لکھ لی او خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم درویش کال پیغمبر دے او امت تربیت کئی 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 دے در حدیث نہ ہو چپ نہ سے بس خلق کوئی صرف قرآن کافی دے و حدیث تاجت نعوذ باللہ نشتا دا تو اصل کی پیغمبر دے رسالت نہ انکار کرے اللہ علیہ وسلم دا خطرناک خبر دیر خطرناک خبر ہے لگا نہ نو غرض میں دار ہے زمان استاد در خوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفات تو کیو صفات سدے جوامع الکلم واعطیت جوامع الکلم ما ترا کلیشی دی داس کلمات چڑے جامع دی چه خبر کو مختصر او جور مطلب پد کرتی نو دا قرآن بارے کی ما خبر رکھو لے نبی علیہ السلام سے فرمائی پا دو کارونی کی بدا قرآن تاثر یو کار کہی دا قیامت کو حجت لکا او علیکا گورا دا نبی علیہ السلام الفائز کدا خبر منگا کونو دیر اگدی گیرا پیغمبر دینا پا دو ٹکو خبر ختم و یا با دا قرآن کریم حجت شی ستا دا پارا او یا با حجت شی ستا دا پاسا بس دا دو خبر حجت لکا معنی دار ستا دا پارا با حجتی معنی ستا
د نجات د پاره د قران د ویلو ګرځي او د الله رب العالمین په دربار کې وستا سفارش وکي چې دی انسان زما سره خط تعلق او مینې او عذبې لستلم په ما یې ځان پویه کولو په ما باندې عمل کولو زما به دعوت کولو بلته به رسولم کامیاب کړ. الله دې دا کار موږ سره وکړي چې قرآن کریم زموږ په حق کې ګواهي وکړي. حجۃ لک اللہ دی من دی مسلاق و گرد او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے او علیکا یا بدا قرآن ستا پسر شکایت وکی. اللہ ربر اللہ دی حالت نمون طول بچکی زکا سخت و رز دا مور نپکاری گی پلار نپکاری گی رور نپکاری گی خزا دا خاون خاون دا خزی او دا غرنگا نزدی رشتہ دار چھ بیو پور کی دیو ما یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی دا سی ورز دا رور با درور نمندی وی و امه و ابی انسان دا بخل مور و بخل پلار نمندی وی تختیبا و صاحبته و بنی خاون با دخل خزی نمندی وی و مور پلار با دخل بچو نمندی وی. اللہ با حالان کی دا پوری کلی رشتی دی چې په یو دسترخوان باندې په کور کې کینی کنه کینی په یو کور کې اوسیږي په یو چار دیوال د دې نه نږدې رښتې نشته. روح مور پلار ښځه او خاوند او بچی د دې نه نږدې رښتې شته؟ د دې نه لکه نږدې رښتې نشته. دا هغه رښتې دي چې په یو کور او یو چار دیوال کې وخت تیروي د یو بل په خفګان خفه کیږي او د یو بل په خوشحالۍ خوشحالیږي. خدا نزدې رښتو والا به د قیامت ورځ دی ول نه باندې وي زمونږ ستاسو لپاره د تسلۍ بس سید قیامت ورځ هغه الله کلام دی سبحان الله.